قبائل کے دا ڈومیسائل یو ډیر امپورټنٹ ڈاکومنٹس دا نو هغه باندې عام طور باندې اتلس ویزټ تحصیل امبار تا پدې کې مونږه چې کم ډومیسائل لتا سو راځي زمونږ تحصیل تحصیلونو تا ورته کارت سردا کوم چې کم دې ډومیسائل دالکانو دائم کوي ان شاء الله چې کم دې بسم اللہ الرحمن الرحیم سلامنا ملگرون کی ہیل احترامات پر زونے یو زلیبیاس تاثرور ستاس قربا سجاد مومن ستاس پدران خدمت کی حاضر شوئے دے من ہمیش دا پارا کوشش کو جید علاقی کمی ستونزی وی کم ڈیولپن پراجیکٹ سکارون کی یا غم ستاس پر مخراڑو نن راغلیو ملگرو تحصیلی امبار دا تحصیلی امبار کے چکم دے انتظامی دا سوری دلان دے ون ونڈو آپریشن چکم دے پر ضلع مومند کے شروع شوے دے دغه ون ونڈو آپریشن مطلب دا چی کور پر کور باندې دروازہ پر دروازہ باندې با خلکو ته دغه سہولیات تور کئی چکم ڈومیسائل ستونزی دی ډیر زیات تکلیف پکې خلک اوچتی کم د علاقې خلک کی دین علاوه د شناختی کارڈ کم ستونزه وی دی که غون ته ځي غلنی ته ځي هغه به دوی ته کور پر کور باندې دغه مسائل دی حل کیږي دغلته به مونږ ګورو دغه ون ونډو آپریشن کې ملک به موجود وي د خپلې علاقې د زوګړي د کم دغه تصدیق به کوي او زمونږ مشران اے سی اسسټنټ کمشنر او ډی سی به دغه باندې ساين کوي ان شاء الله د ټول پروګرام څه حال احوال وي هغه به تاسو ته مونږ به تخایو نو مونږ سره اوسئ علیکم وعلیکم السلام اما جی خپل تر بمرا سره وکړي زه داوود مرکه ما د انبار عثمان خلیم او فیض آباد کړی انبار تحصیل انبار حاجی اما جی دا اوس ضلع انتظامی دا کم ډور ټو ډور ون اپریشن ټو ډور چې دا کم دغه روان دي سروې روانه ده تاسو تحصیل انبار ته راغلي دي هم په ځای باندې په دې ځای باندې تاسو ته شنه ختی کارډ هم جوړیږي ډومیسایل هم جوړیږي هر څه ته په یو ځل باندې کیږي دا ته په کم نظر سره ګورئ دا صاحب دا ډېر ښه کار دی او زموږ خلک به دې جنتې کوون ته او دا ډېر غریب او فقیران خلکو بس پیسې به لګېدي او کار به هم نه کېد په دې موږ ډېر خوشحاله یستو چې دا کار په دې ځای وشي او په دې وشه نو دې موږ د حکومت نه ډېر راضي یستو دلته مسایل څه مسایل دي ستاسو د علاقه چې کومه ده که موږ ګورو د مومن چې کوم سنټر دی غلنۍ او د غوند دوه نه ډیره زیاته انتهایی لري پرته را دلته څنګه طریقه کار دی سکول سیستم څنګه دی صحت څنګه سیستم دی په دغه لیک نه نه واچ نو د هسپتالونو خو تقریبا دوه درې دي او هغه کوم ډاکټران نشته باقي سکولونه چې کوم دي یا کوم سکولونه چې په انبار کې دي نو یو زما سکول دی ګورنمنټ میډل سکول فیض آباد په هغه په میډل سکول کې یو ماسټر دی یو هم چې و نو هغه د ښارۍ و د انبار او هغه هم اول پر بدل کړی ګندا و اوس یې سکول خوش پروت دی شپږ شپږ نیم سو وړو تعداد دی کې او حکومت ته ټول هر څه ورته معلومات دی پته ورته شته خو هغه هم رنه وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملک صاحب خپل تار به ملک سره وایي حجی زه خو تحصیل انبار یم نوم صاحب خان دی او د دې ټیم شکریا ده کو سره د میډیا والو پر چل تر اغلی دي او زموږ دا مزل اعلان کوي کوون غلوی ته بتله او هغه به دغه څومره خرڅې راته شپې ورځې براتلی نو موږ ډېر د تمرن کو د افسرانو شتخطي کارت سره دا غیر کوم دی د مثال د الکانو دائم کوي ان شاء الله چې کوم دی انبار با ورور با دې کې ترخه به کوي ان شاء الله ورنه په کړه باندې ځای په ځم دی باج دې سم مسالې شته چې ازمون د انبار په ساده کوم سپاتورن کې چې دی نو باندې خرڅه شوی دا بوډین جوړ شوی دی خو ډاکټر په کې دا غشته نشته داسې سکولونه دي سکولونو کې د کوم دی د مشترانو د کمای دی میډل دی او که های دی پرمری دی یو دا مطالبه هم کو بعضی بعضی نو کې کوم دی نو کوم رحمان رحیم زمانو توصیف رحمان دی اډیشنل اسسټنټ کمشنر لوور مومند دا زمون د ډی سی صاحب یو ډېر ښه انیشیټیو دی ون ونډو آپریشن ریډو میسایل د پاره مونږ کو دې کې زمونږ هم مونږ دا غلي ودلته تحصیل انبار ته پدې کې مونږه چې کوم ډو میسایل لتا سو راځي زمونږ تحصیل تحصیلونو ته او بیا ځي ډیپټي کمشنر ته او اسسټنټ کمشنر ته نو هغه شی مونږ ټول په یو ځای را جمع کوو تاسو تم په یو ټیبل باندې ټول افسران کینول چې تاسو ته دا ډو میسایل چې دي دا په ویدن منټس کې ایشو کیږي دلته کې پدې کې د ډومیسایل چې کوم ریکوایرمنټس دي پاره کې چې کوم د مور پلار ان آی سی کارډونه وي او دې کې مونږ بل انیشیټیو دا وښتو چې آن سپاٹ به مونږ سره
چې کوم سٹامپ پیپر هغه سره نوی نو هغه هم پکې مونږ ریګولرایز کوو، هغه هم مونږ اپروف کوو، او هغه له هم مونږ انډورسمنٹ په ډومیسایل باندې ورکو، ځکه چې دلته مونږ سره درانه او خواږه مشران ملکان دي چې هغه پکې شورټی په هغه ډومیسایل باندې هم واخلي. نو پدې کې نور اس ریکوایرمنټس نشته، بس دغه د ډومیسایل چې کوم دا دوه پیجونه دي، یو آفیس کاپی ده، یو ستاسو خپله کاپی ده، او دا این آئی سی کارډونه، او ستاسو چې کوم بیسک انفارمیشن د بایوډیټا ده، بس هغه مونږ ته پکار وي او دا مونږ آن سپاٹ کوو. او ان شاء الله دا انیشیټیو به زمونږ جاری وي. دا نن په امبار کې دی، داسې مخکې په بایزي کې شوی دی، دا به په نورو تحصیلونو کې هم کیږي. دا مونږ هم ستاسو خلکو دپاره، ستاسو ښېګڼې دپاره، تاسو د تاوان نه بچکولو دپاره مونږ راشو دلته، ستاسو په خپل کلو کې کینو، ستاسو په حجرو کې کینو، په تحصیل کې کینو. او نن هم مونږ سره ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر راغلی دی، زه به حیثیت ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر راغلی یم، تحصیلدار صاحب راغلی دی، زمونږ محرران ټول راغلی دي. نو تاسو له مونږ په یو ټیبل باندې چې کوم د ټول افسران ناست دي، تاسو مونږ له ډومیسایل په یو اینڈ راکړئ، یو په بل اینڈ مونږ تاسو له بالکل کمپلیټ ډومیسایل لګیا یې. د محترم ڈپٹی کمشنر ڈائریکشنز باندې مونږ دلته راغلی یو، مونږ سره ټول ریوینیو سٹاف هم دلته دی. د دې مقصد دا دی چې قبایل کې د ډومیسایل یو ډېر امپورټنټ ڈاکومنٹس ده، نو هغه باندې عام طور باندې اتلس وزٹس لګی دے دے مختلف ذہنوں تزی ملک صاحبان لا، اسٹام نویس لا، تحصیلدار، اے سی او، دین ڈی سی آفس تھا. نو دیکھیں دے لا ڈیر مشکل پروسیس دے اگر نہ پس اگر کمپلیٹ کی گی. نو مون خل کو سہولت نہ پارا یہ سلسلہ شروع کرے دا، لاسٹ ونگ مونگ تلی ہوں سران درے تھا، نن مونگ رالو امبار حد پور تھا. نو دل دا ایلڈرز، تحصیلدار، ٹول اسٹاف ناس دے او یو گو کے چسو کس راضی مونگ امیجیٹلی والا ڈومیسائل ایشو کو زی. سیکنڈلی مونگ دلتا دسے کڑے دے کہ دا امبار کے دا نادرا فیسیلیٹیشن سینٹر نشتا، نو مونگ ریکویسٹ کرے دے چکم نادرا کنسرن آفیسر دی دے اور کائنڈ انف، او مونگ اگا شکر گزار ہم یوں اگم تاسو گو رے کہنا دا رائٹ ہینڈ مندے چکم دا وین اگا روستے دے، نو اگا وین پا ذریعہ امیجیٹلی اگا آئی ڈی کارڈز ایشو ریزولف کی گی. نو دا امبار خلکو تکلیف نہ بچی، اس آگے تھا بوتے تھا یا ایک اگن تتلو نہ تھا اگر بچو الدل تنا 70-80 کلو میٹر داغا سے ملګر دغه زمونږ پروګرام وو. د علاقې چې کوم مشران وو د هغې سره مو خبرې وکړلې، او بیا چې کوم د ایڈمنسٹریشن انتظامیا ضلع انتظامیه ده د هغوی سره مو خبرې وکړلې. یقیني طور چې دا یو ښه اقدام دی، ون ونډو آپریشن چې کوم دی په خپله دروازه باندې په خپل کور کې په یو اړخ ته د ډومیسایل ورکه، بل طرف په بل طرف پتا ته پورا کمپلیټ ډومیسایل ملاویږي. کومې ستونزې خلک لري علاقو ته ځي، یا کغون ته ځي، غرنۍ ته ځي، اپتی پی لګي، کله اے سی نه، کله ڈی سی نه، هغه نن امبار چې کوم تحصیل دی هغه تر هغه لی دي، او په هغه کې په یو ځای باندې دغه ټول پروسس چې کوم دی کمپلیټ کیږي. نو ان شاء الله امید لرو چې د ضلع انتظامیه چې دا کوم خوش کوشش کوي، دا هڅه کوي د نورو تحصیلونو کې موکې دغه سي، او چې کوم د خلکو مسایل دي او دغه ډومیسایل دي، شناختی کارت دي، دا به هم دغه رنګي ډور په ډور باندې، یعنی کې دروازه باندې خلکو ته حل کوي ان شاء الله. نو تر دې بل پروګرام پورې خپل ډور خپل کوربا سجاد مونږ له یاد ورکړي دغه دعا سره چې کوم ځای کې مو سي، خاد وسي، آباد وسي، بریالي وسي.